مکه کی غاری تور جبل نور دے مدینہ کی محبوب احد آقا دے مکه کی مقبرہ دا مشہورا مبارک نمی جنت المعلا دے مدینہ کی مقبرہ دا اصحاب نمی جنت البقی بحر صفا دے فمک معظم کی خلق حج کی مدنی سچے نزکار جفا دے مکہ ہم رات محبوب دا لزانا ہم موجود می پکی پیر نور نشادے ذکر گل خادم پر شکر غنی خدا یا چم زڑا پا مدینہ باندی شیدہ دے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف پشاف سرولن اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل الملائكة منهم المقربون وعلى عباد الله الصالحين جناب محترم المقام صاحب سرقدر والاحترام پیر طریقت رنگری شریعت والدی المکرم مشفقی العظم جناب حضرت خواجہ سے مبارک قیادت باندھی اور طول علماء کرام و خلفاء و حضرات و اجازت وقت مختصر دے دیر وقت وطل دی اور طول روزگاریان و سڑی خلق یہی انشاءاللہ اتاس و دا قیمتی وقت بارا دیر دا وقت کارا ننسم چونکی دا جلسہ دا محفل و مجلس دا قرآن عظیم الشان دا جشن اور آغین دا فراغت دے تو بچو ما شمان و پس سلسلہ بانے جوڑ دے دا مقتضی حال موافق قرآن اور دا قرآن عظیم الشان ساتن کی آتی دا آغین سرا دا الہ العالمین درگاہ کے صف زیل دی وساج ہونا دی نقبل مقتصر تقریر دیا لکھر آتا جم معزز و سامعین و یقینا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بار بار دغه خبر اصرار کئ چې انا غیور والله اغیر منی زه ډیر غیرتی یم او الہ العالمین زمانہ ډیر غیرتی دی محبوب علیہ السلام فرمایي زه غیرتی یم خو خدای زمانہ ډیر غیرتی دی دا قرآن عظیم شان دا نور و آسمانی کتابونو پا نسبت بنده دا دیر و خصوصیات و لائق و قاونده و یو عظیم صفت دا قرآن عظیم شان دا نور و کتابونو منزل من السمانا که تورات انجیل و زبور ده دا قرآن عظیم حیثیت داده و خصوصیت که نور کتابونو
حقی کی انسانانو گتی قلمی وحلی شوی، لیکن قرآن عظیم الشان هر عظیم کتاب دی چیلہ العالمین قرآن کی دلیل حفاظت وعدہ کئی، انا نحن نزلنا الذکر یقینا امم چی کم دے قرآن نصیحت و بن نازل کردے، و انا له لحافظون او یقینا من دے قرآن لر خاما خاصاتن کیو، دا قیمت دورا دے پوری قرآن کی قلمی تغیر سب نشی دون لیلہ دا قرآن خصوصی ہے. نن وقت کے پٹول جہان کی دو پنزو سنجیل اخواردی سوا جوا چی انجیل دا قلمی تغیر میں محفوظ نہ ہو، خوص عیسویانو تا پتن لگی چی آغا انجیل چی پا عیسیٰ علیہ السلام نازل دے کم یو دے آغا انجیل رت دے دار چا پکور کی دا بیلی بیلی چا خانی یو بیل انجیل پروت دے ہم دا علتو چی دنن ناتیا کالونن دی پلندن کی یو چا چیلنج و اعلان کرو نصرانی چی دا مسلمانانو اسلامی دین یو عالمی دین دی ما سر مناظرو کی آدادی چلن یور کرو چی وائی چی عیسویت دا اسلام نا بہترین دین دی آتیا کا لورن دی یو عالمی دین الہ العالمین ہر زمانہ کے دا دین دا حفاظت دا پارا علماء و خلق پیدا کی چی آغی دا اغیار و مقابلہ کے مناظری کے یو چلن یور کرو الہ یو شخص پیدا کر دا لندن پا دار الخلافہ کی دا لندن پا حکومت کی دا آغ عیسوی مناظری تو جی اور دا طول عیسویان دوران دے عیسوی سلور گنتے فا مسلمان و اسلامی دین قرآن اعتراضون کول اسلامی عالم بجوابون اور کول سلور گنتے بعد چھ دا عیسوی عالم دلائل خلاص و اعتراضات خلاص شو اسلامی عالم توائی اصطف عیسویت اعتراض کا وضب جواب درکو اسلامی عالمی دین خپل بیک کلاوی او دا دی دور دو پنزو سینجیل پا بیک کے پراتو دائی راویستل بایو میز بانے کی خودل او دا لندن عیسویانو سیعلانو کا کہ آیا ساسو عیسویت حق دین دے کنا حق تول چگی وحلی چی حق دین دے وی دا اسمان نا پا عیسیٰ علیہ السلام یو انجیل را گلے وکا دو پنزوس وی یو انجیل وی دا نور اعتراضونا نکوم تاسو خب ہوئی گی پخپل دین کستاسو مناظر وی زمان مناظر خب ہوئی گی وی استاسو دا مناظر پلا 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 گوئی وی دا زمان پلا دا اسلامی عالمی دین ورطوائی کستاسو دی مولات زمان دا چلن دے چپا دی دو پنزوس انجیلو کی حاغ انجیل ما توخای کم چی دا الہ العالمین دا عرقنا پا عیسیٰ علیہ السلام نزد شد عیسوی عالم چپ درے جواب ورنک پاگا یو محضر کی سلور درد پاتا یو لاک کسان تا الہ العالمین ایمان نصیب کئی او اگئی پدر خبر ایمان روی چی یقینا اسلامی دا قرآن او اسلام یو حق قانون دے چی اسلام کے ثبوتی و نشی بلکہ اسلام پا ماناگانو کے با تحریفات کئی دا قرآن پا ماناگانو کے با تحریفات کئی او دا قرآن پا لفظ کی اور دا قرآن پا دینا منوع عبارت کی چکم نے سکو کی نشیوہ ہے دارا قرآن خصوصیت الہ دا دینا حفاظت وعدہ کبھی خدا وعدہ الہ دا سن کولیش چٹول کافران یودم تباو برباد و حلاق کی فماشو باندے فتلابونو باندے فتوفانونو باندے فبادونو باندے فکانو باران باندے قسم قسم اسباب دا حلاقت دا کفار و غسشتا خدا مسلمانان ازمائی دا قرآن دا مسلمان ہر کور کور ترسی گی خس مسلمان تدا امتحان لے کہ دغد قرآن اللہ ساتھی خدا تخلق و بواسطہ باندی تا علماء دیتا پیدا کئی تا حافظان پیدا کئی تا شاگردان پیدا کئی کیا آگئی راضی و دخل و استازان و سرہ دا قرآن ذکر کئی یاد ساتھے یہود و دا قبر کولا وقالت الیہود عزیر ابن اللہ یہودیان و بویچ عزیر علیہ السلام دا خضی زویر ولی دا قبر کولا داری وجہ دا کہ پاگا زمانہ کی دا تورات حافظ
سوا د عزیر علی السلام نه بل څوک نه و. یو عزیر علی السلام چې تورات په یاد یاد کړو نو خلکو وی چې دی د خدای زوی نه وي، نو دا دومره تورات څنګه په سینه او دماغ کې پروت؟ لیکن دا قرآن خصوصیت ته ګوره چې په زرګونو لکونو حافظان اله العالمین پرې دوه انچه درې انچه دماغ کې د اله العالمین دا عظیم کتاب هغه راتلي وو، هغې کې درج کوي. لیکن دا خصوصیت د یو کتاب هم بل نشي. که د پښتو یو رساله راواخلي دو پاڼې چې زده کړې آخر ته چې رد نیم کېدا به درنه یاد وکړي، او که ډېرې یاد کړي نو بیا به دې یو شوارو دوه شوارو ده یاد وي، خو میاشت بعد به دې بیا هغه قصیدي یادې نه وي چې کوم تا پښتو کې اشعار یاد کړي. لیکن قرآن عظیم الشان یو حافظ په دې وړوکي دماغ کې اچوي، بیا تر مرګه پورې حافظ قرآن په دماغ کې هغه قرآن پروت وي، او کله چې بیا دې قبر ته ځي اله العالمین ځمکې ته وایي ځمکې تا سینې ته زما د قرآن حافظ درغې پام کوو چې تکلیف در نه شي. ځمکه ورته جواب ورکوي، اله العالمینا ما سره دا قدرت او اختیار نشته چې داسې یو شخص چې د هغه په دماغ او په سینه کې دې ستا قرآن پروت وي هغه ته دې زه سزا ورکړم. دا د حافظ قرآن خصوصیت چې انبیا شهدا هغې ځمکه نه شي خوړې، صحیح حافظ قرآن چې په قرآن عمل کوي هغه هم ځمکه نه شي خوړې. عرض مې را کړو اله ډېر غیرتي ذات دی چې کوم عباد او خلق د قرآن حفاظت ته ځان وقف کړي، بچي قرآن ته وقف کړي، یا هغه علما او حافظان چې د قرآن خدمت ته کښېني، اله العالمین هغه اشخاصو ته محبین پیدا کړي، عاشقان پیدا کړي، د دنیا خلق هغه سره امدادونه کوي، بیا خلق راضي د ده په محبت کې خپل وختونه صرف کړي او فخر پرې کوي. اولنی حافظ قرآن دا ټولنه اول چې د قرآن حافظ دی هغه څوک دی؟ امام الانبیاء فخر کائنات و موجودات محمد عربی صلی الله علیه وسلم مبارک قرآن حافظ و اور قرآن خدمت ته ځان وقف کړو. الہ هغه مبارک ته داسې محبین ورکوي، فیجعل له الرحمن ودا، الله نیکانو بزرگانو اولیاو ته او د دین خادمانو ته محبین پیدا کوي، او بیا انسانان څه کوي؟ حتی یکونو علیه لبدا، قریب چې پیریان بم پر رسول الله دومره مینه کوله چې تا به وی چې دا پیریان پرې راتلیږي، داسې پیریان به ورته راروان. یا نبی علیه الصلاة والسلام په دین غیرت کوي، د قرآن حفاظت ته خپل ځان وقف کوي، یا الہ ورته داسې محبین پیدا کوي چې مکه معظمه کې په اول آواز سره اعلان کوي اسلام طرف ته دعوت اعلان چلی، یا یو شخص پیدا کیږي صدیق اکبر رضی اللہ عنہ د لبیک آواز کوي، یا درش کاله بعد امام الانبیاء د دین خدمت کې صرف کوي، درش کاله بعد د عرفات په میدان باندې په یو خطبه کې امام الانبیاء محمد رسول الله ته یو لاک تلیر زر صحابه کرام مخامخ ناز کے خود دیو تقلیم کا ناز قرار مطلع ہو جاؤ. یا نبی علیہ الصلاة والسلام مبارک دا دین خدمت تزان وقف کئی، او دا قرآن اولنے حافظ جڑی گی، الہ دا سے محبین پیدا کئی، مبارک چکلا دا ہجرت ارادی کئی، صحابہ اکرام تا امرونا کئی چیزائی، توک حبش تلار شئی، توک مدنی منور تلار شئی، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مبارک توائی تاسو مزئی امکان لری کی دیشی چی تاسو زمان سفر مرگری جون شئی. الہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مبارک تا دا سے عشق و دا سے محبت دا نبی علیہ السلام کو سلام خواہ تعالیٰ ورکلو. تفسیری کبیر لکلی دی چی یو کال اڑن دے نبی علیہ السلام صدیق اکبر سے توائی امکان لری چی تاسو زمان سفر مرگری جون شئی، و یو کال دا شپی صدیق اکبر سے دا شپی خوب ہونکا، اورت بھائی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مقام بھائی اجازت واخص تھا کور کے بھائی شپت رکھ رہا، اور بیا بنا گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بکور کے دن نو او بہر درشل کے بھوی پیرہ دار نا سشپا بھائی سہارا پوری رونا والا ددی پا خاطر سے نبی علیہ السلام اسی نہ کرش پی روان شی او چر تزر سفر نہ محروم نہ شم. الہ ددر یو کال شو گرو پا خاطر باندے اگر پکور کے ناز دے دگر میں ٹیم دے نبی علیہ السلام کور تور دی دروازہ اور چٹا کئی، او بیا دن نہ جو اور توائی صدیق اکبر او دا سفر امر شوی دے تا سب نماز سفر مرگریے. الہ العالمین دا سے شان و
ور کئی ورتا شیطان یتمین لقب ور کول کیگی دویم دکو کسانو اذ هما فی الغار اذ قال لصاحبی لا تحزن ان الله معنا دویم دکو نبی علیہ السلام دویم شخص توک دے صدیق اکبر سر دے اگا وقت کچی نبی علیہ السلام مرگری صدیق اکبر توائی مخفا کیگا اللہ زمان مرگر دے غاری سور کے مبارکان پر شویری کافران ور پسی گرزیگی الہ دا سے محبین ور کئی خدا سے عشق رسول اکبر رضی اللہ عنہ مبارک و دمرا ادب کلت رسول اللہ مبارک دنیا نزی صدیق اکبر سے دور خلاف راضی مبارک تزن قدم راضی عائشہ بی بی مبارک ایلور دا خچون کی رسول اللہ مبارک بی بی دا دے دمرا قدر کئی آغی کور تا وردی پلی لور تا وائی امن دا دی نبی علیہ السلام دا حجری و عبدار تی داستا کوتا نیوا رسول اللہ مبارک پدی کی دفن شا تانا اجازت غوارم کستا فرات اجازت وی که دو پاتشم و ست تا دی خبری و کم چه دی نبی علیه صلات و سلام پا پاو گاون که ما در بندی عائشه بی بی مبارک افلار توی زماتا سو تا اجازت ده لار مبارک ورطا سو وسیتو نکی یو ورطوائی ای بی بی کلک دو پاتشم بیاد آمال قرآن پا تقسیم تقسیم کی دو دی ورن دی اخواکا و اختاکا دو دی ورن دی و دو دی خوین دی دی بی عیسر دی لنها و تفرمائی اے زما پلارا بابا جانا زما خو یو خور دا چه اسما بی بی دا داتا سو دویم خور تو کی یاد اکرا چلی که اکبر رضی اللہ عنہ مبارک و تفرمائی غوبت من خارجت ستکون جاریتن تا دا مهرانه مور پاکی زبانی چی کم اولاد خکاریگی دا ما تا جنه خکاریگی او که دیشی دا با جنه وی زکتا توائی ما چی تاسو یواز دوارا نئی توائی بی بی اسما بلکه ستا او بلا خورم ستا دے اگا مبارک تا اللہ دا سی کشف پر کئی چی دا خپلی بی بی اگا پاکی تا که اولاد نم خبریگی چی آغاز جنه گا خپلی لور تا پرسیت دا و رسول اللہ مبارک اجازت بالا پتہ لگی جزا وفات شم ما تا مغسل کفن راکا دا نبی علیہ السلام دا کوٹنے دروازہ زنجیر کئی زما جنازہ رواخ لئی او بیا کٹ دا نبی علیہ السلام مبارک جا دروازے تا مخامخ کئی دروازہ زنجیر پریدائی کا دروازہ خپلک کلاو شوا بیا اجازت سلامو کئی پس دا سلام نا اجازت و غاڑی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نند صدیق اکبر جنازر روان رستاسو اجازت شکنا کا جواب در کول سنو ما داخل کے گئی ما دلتا مدفن کوئی یا غد نبی علیہ السلام مبارک اجازت نہیں مبارک وفات کی گی غسل کفن کی گی کلچ دے پکٹ کیا چھے جنازر روانی گی در رسول اللہ مبارک آگی جنگلی ترہ رسی گی دروازی ترہ رسی گی یا دروازہ زندیر را یا دروازہ یودم خلق علاوی گی اور چھے آواز کئی صدیق اکبر جنازر روان دا یا رسول اللہ استاسو اجازت سرے دا مرقد مبارک نا حافی کی آواز را دی اگا آواز سرے دا سی آواز را دی ادخلوا ادخلوا الحبيب الى الحبيب فان الحبيب الى الحبيب مشتاق دوست دوست را دن نکی یقینا زخبل دوست سید اکبر سے تدیر ملنا کیم دے زما سر دل تبفن کئی میرا نبی علیہ السلام غیر غیرتی لی اچا اور سرمی نکڑی را رسول اللہ مبارک جدم رمین اظہار اور سرکی حق العلو شان والا دے امتیانو کسی چا در رسول اللہ مبارک می نکڑی در رسول اللہ مبارک غیرت تتاسو گو رئی امام جامی رحمہ اللہ مبارک اگا پہرات کیوں دا فارسی نازمو یو شعر جوڑ کا یہ محجور برا مجان عالم ترحم یا رسول اللہ ترحم دا شعر یوی او غریب دے یو کمزور خر لری دا مکیم و زمین پارخ دا حج پیراد روانی گی کل چخان اکابی توافنو دا حج دا فارغی گی دا مدینی منوری پارخ روانی گی حدا غدور که دا مدینی منوری گورنر چه صوب ده
رسول الله مبارک په خوب کې ورځي، یو سړی دی ملنګ تورې کې، یو عالم را روان دی، کله چې زما دربار ته راځي نو هغه لږ بندي کا ما ته یې ډایرک مرا پرېږدئ. د وخت گورنر په لار کې ولاړ دی، امام جامی رحمه الله مبارک را روان دی، کمزورې خر ورسره دی مجنی منورې ته په ډېر عشق او محبت راځي. اوس به رسول الله مبارک د جنګې په خوا کې د مینې محبت اشعار وایي، زړه کې جذبات او ولولې دي. مبارک چې را رسېږي هلته ورته گورنر ولاړ دی، دی بندي کا دی اونیو په دولنو باندې وتړه جیلخانه کې واچو. دویمه شپه راځي، نبی علیه الصلات وسلام د مدینې منورې گورنر ته په خوب کې ورځي، ورته وایي زما دې عاشق څه ګناه کړی دی چې دومره مو تکلیف کړی دی. گورنر ورته وایي یا رسول الله تاسو وی چې دا ماته مرا پرېږدئ. وایي زما خو دا مقصد نه و چې دی ګناهګار دی مرا پرېږدئ. د په عجمو کې یو شعر ویلی و چې مهجوري برا مجان عالم ترحم یا رسول الله ترحم. هغه یې دومره په عشق و محبت ویلی و که دی په دغه عشق و محبت ماته راغلی وی او زما د جنګلې په خوا کې دا چغه وهلی وی، زما غیرت دا نه برداشت کوله چې یا دې ما ورته لاس نه وی ورکړی، یا دې ما جواب نه وی ورکړی. په کمې دا کولی امت کې به فتنه ګډه شوې وی. چا به ویلی رسول الله مبارک دا کار کولی شي، چا به ویلی نه شي کولی. د خلکو ایمانونو کې به فرق راغلی و. ما وی دی لږ بندي کا چې د دا جذبات لږ ساړه شي بیا ماته. یو چې څوک د قرآن حفاظت ته ځان وقف کړي سیجعل له الرحمن ودا، الله دته محبین پیدا کوي، دوستان پیدا کوي، عاشقان پیدا کوي. د مدینې منورې زندگی ده، د بدر میدان جوړیږي. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک د غزا په اراده باندې روانېږي، کله چې هلته رسېږي کافران زرګل زر دي، مسلمانان درې سوه دیرلس دي، تعداد د صحابه کرامو کمزوره دی. د مدینې منورې د خلکو سره رسول الله مبارک داسې وعده کړې وه چې زه به تاسو بهر جنګونو ته نه وباسم، خو که په مدینه باندې چا حمله راوړه بیا به زمانه دفاع کوئ. اوس خو بدر ته وتلي دي، دوه سوه دېرش کیلومتره لرې فاصلې ته تللي دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک تقلیل کوي صحابه کرامو ته چې ستاسو د جهاد مشوره شته که نشته. صدیق اکبر سے پاسیگی یا رسول اللہ من ہر قسم قربانی تا تیار یو. رسول اللہ مبارک خاموش شو، مقصد داو چه تفا مہاجرے حسن جہاد تروتے، زما مقصد دارے چه دا مدینی انصواریان دے جواب راکی. بیا آواز کئی جہاد تا سوک مشورہ ور کئی، عمر فاروق سے بزرگی جواب ور کئی من ہر قسم قربانی تا تیار یو. رسول اللہ مبارک بیا خاموشی کئی چه تا مہاجرے، زما دا مدینی منوری دا انصواریانو جواب پکار. حضرت آواز سرا د مدینی منورې یو نوجوان چې مقداد ابن اسود رضی الله عنه نامه ده، هغه پاڅېده. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم منګه د موسی علیه السلام امتیان نه یو چې هغه د عمالقو سره جنګونه راله، وی ما سره جهاد ته لاړ شئ. قومیان ورته وایي فاذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، تو سردار دې لاړ شئ او جنګېږئ، موږ به دلته ناست یو. موږ د موسی علیه السلام امتیان نه یو چې موسی علیه السلام یې جنګ ته لېږه او شاته هغوی پاتې کېدل. موږ ستا امتیان یو، موږ به ستا نه وړاندې هم قرباني ورکوو، تا را به شاتم قربانی ورکو، هر رقمم قربانی ورکو، چپ رقمم قربانی ورکو. یا رسول الله من هر قسم قربانی ته تیار یو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته خوشحالی گی کہ مخ مبارک پلکی گی د مدینی منوری هر انصاری دا او ویس نو را سرا دا کمالنگ دل تا شیرا دم دا شم دا خپل مور پا دوبارنگ دل تا شیرا لم دا شم دا خپل مور پا دوبارنگ دل تا شیرا لم اس نو می دا ستا رخصار تا نرسیگی ستا دا حسن سو مقدار تا نرسیگی بہارونا خزانونا بڑیر راشی مدینی دا ستا بہار تا نرسیگی گرانو محترم و اوریدن کو دا کسر بتاستا اکی سخوانی شاہ تا پکاباڑی بازار کی پال سنت پر جماعت کے ست مرکز کی رفیض اللہ و اسد اللہ سرا ہر ساتھ ملاوی گی پل مور پدو بارنگ دنسا کرالا ناشم دفل مور پدو بارنگ دنسا کرالا من مجد تزای ما دوبارا رسولی پاپا زلدہ امر باندھے پل مال پل جان ہر سنب عقیدت اور ہر سب قربان ہوئی. دمدینی منورے یو یتیم نوجوان نے
ده کجوری یو باغ دی پا گاون کی وسر دی یو بل شخص باغ دی اراده اکرا چه زبا دی خپل باغ کی یو دیوال جوڑ کم چه زماو ده گاونگی ده باغ کجوری بیل شی کله چی دیوال شروع که ده دیوال پا مخه کی یو کجور را ده خدا ده کجوری بوته ده دنو ده گاونگیو سوال ورطو که ویده کجور ما بانی را خرسکا یا ای اتی راکا دا کجور به هو هم زما دا دیوال بڑیر نیغلاش نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا دی واقعین اللہ خبر نو گاونگی ورطوائی دا کجور چاہتا نشمور کولی یتیم نوجوان و تا دیر سوالو کچه پیسی بدر کم خود ما دیوال کجیگی تا خدا کجور ما تراکی که زما دیوال نیغلاش کجور ایوار نکرا یتیم نوجوان در رسول اللہ مبارک دربار ترازی رحمت للعالمین کا شکایت کئی ورطوائی زمان دا گوانڈیو کجور دا زور طوائیم دا ما تا آتی را کئی ای را خرسا کئی زمان دیوال کجیگی ما تا کجور نرا کئی تاسو زمان دا پار سفارشو کئی چرا کجور ما تا را کئی ای را گفتا رسول اللہ مبارک ورطوائی دا کجور ورکا ویا رسول اللہ آیا دا جبر دے زور دے پا ما بانی وینا وی دا پا ما بانی دا حق شتا دے وینا وی زمان خل حق دے نی ورکوم زیادت گتا او زیادت ثواب گتل دی بس داز نشم کولی خدا کجور دا تور کولی نشم مد دیوال دی کوک کی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک درے کرتے اصرارو کے چور کرا کجورا اواری نکرا مدینی منوری جماعت کی اعلانو کا چتاسو کی سوچ کرے ہاں ابو الدحداح نمی و صحابی مبارک راضی ویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا دا سی کی دیشی چی دا کجور زواف لم بیائی دی نوجوان تورکم آیا دا سی کی دیشی چی بیاد دی پا بدل کے ما تا جنت کی کجور ملوش رسول اللہ مبارک و فرمائل کدا کجور چاواک سعودی نوجوان تورکلا الہ با پجنت کی داسی کجورا ورکی کہ داغی دا سوری لند بسل کالا تیز آسمان گو حلیش ابو الدحداح رضی اللہ مبارک زمرا عشق آغا مبارک نبی علیہ السلام توائی ایما تا اجازتو کئی لدی گاونجی تا رضی و بیعہ و شراکو میں ہو کئی گاونجی تا ورگی ایزما دا کجورو باقی لدرے دنیا ہو ویسم رقیمتی دیر ابو الدحداح یو باغو سلور سوال کجوری بودی ورکی ولارو دتول باغ نیو دیوال تو شو پا دیوال که دن نچی دیخ کل یو کاریز او بروانی وی او دا مدینی منوری قلقو با پدیبانی دیر غفتی کولی چی کاش دا ابو الدحداح باغ تا زمن گری اشخ سوائی ویکزا دا تول باغ تول کور تول کاریز زما کې څومره سرمایه ده دا ټول تاسو ته درکم نو دا یو کجوره به ما ته رانکړي هغه ورته وایي داسې م کېدی شي چې تاسو څلور سوه کجورې په یو کجوره تبادله کوئ پریاو پری ما در سره بدلې کړي راغی د نبی علیه السلام دربار ته ویا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو گواه جوړ شئ گواهي وکړئ چې ما خپل څلور سوه کجورو با سره د کورا او سره د ټولې سرمایې دی گاونڈی سر چکم نے پیو کجورا باندھ خرچ کرے اور پدی شرط باندھ کے الہ بد دی کجور پہ عوض کے اور تاسو گواشائی کہ ما دی یتیم غلام صدا کجورا ورکرا دے دی اوہی اور دی پہ بدل کے بما تا جنت کیو کجورا ملاوی دے رو خیار دے دا سے خو کہ دین شوا کہ سرے دی پہ جہنم کیو کجورا دی ورطا پہ جنت کیو والا رہے اور جی کجورا اگا تلا خو جنت موسا اگا تا عاشق رسول ابو الدحداح رضی اللہ عنہ مبارک را روان شو آغا گاونڈی آغای دلاس نونی ویراش چی بار در توس پارم سمرا غیرتی دے سمرا نیک شخص دے دروازی ترازی دروازہ ٹکئی او آواز کئی یا ام الدحداح یا ام الدحداح اے دحداح مورے اے زما کڑی بار تراشا آغا دزنن آواز ورکئی تاسو زما خاون د کور سړی خودن نه راشئ ویما ته د دن نه قدمې خودو اجازت نشته
ما در رسول الله په مقدر کې دا ټول باغ په یو کجوره قربان کړی دی، ما ته به جنت کې کجوره ملاویږي، اوس زه په دې کې قدم نور نه دم، تاسو بار ته راوځئ. بی بی مبارک یې بار ته راوستا، وی زما بچیان چرته دي، وی زه نه لوبي کوي په باغ کې، وی ورشه بچیان هم ټول راوباسه. کله چې بچیان راوستا، د یو بچی په جب کې یو دوه درې کجوري پرتې دي، د هغې تلاشي وکړه او د ماشوم بچي د جب نه هغه کجورې ویستې او باغ ته یې ګزارې کړې. چا سنه اله العالمین به ووایي چې تا خو ټول باغ قرباني کړې او دا درې کجورې دې ولې وړې دي. ای یو ماشوم بچی دی، هغه په خوله کې کجوره پرته ده، نیمه یې خوړلې ده او نیمه پاتې ده، په خوله کې ګوته ورته دننه کوي او د بچي د خولې نه هغه کجوره وباسي او بیا یې باغ ته ګزاري. او دا ټول خاندان ماشومان یې را روان کړه، بیبي را روانه کړه، یکې تنها یو صادر ور سره دی، دشتو بیابان تلاړه لرګي ودرول، هغه صادر د پاسه پې چتر کا او د هغې صادري خیمې د لندې پراته دي. سخته ګرمي ده، رسول الله مبارک به هر ته روان دی، چېرته د ابودحداح په دې جنګړه باندې روان دی. دلته ورانی چې وکتل، چا ورته وي ابودحداح خو خپل باپ قرباني کړ، دا نن د هغه هغه د باپ په عوض کې جنګړي. رسول الله مبارک کی اور تو کا تلپسوں نے مسکار آلا اور ایک اندر او بیو فرمائل کم